راغل ته وینې روپۍ ورسره دي کیږي به نه شکر نه شکر خلکو چې سم دا غا با جا کار دا خان دې لري کوپر خان دې کاټه یار پوک کینو کنه کیږي ورته ورس په داخله دی وامه پدې ماته شو دا هاو کنه ورته ما قاندماله ورته تر راشه هغه یو دې ورسې دا ورته کیمرا